گفتگوهای صلح افغانستان در عین وقت اعلام نتیجه انتخابات ریاست جمهوری چقدر تاثیر خواهند گذاشت بر روند صلح افغانستان؟ همچنان سخنان ترامپ که فرصت برای رسیدن به یک توافق با طالبان بیشتر شده است. چقدر نگران باشیم که توافق میان امریکا و طالبان با امضا میشه و ما چقدر نگرانی برای این توافق داشته باشیم؟ آمدن خلیلزاد با کابل و دیدار با سیاسیون و رئیس جمهور غنی چقدر این تاثیر داره بر روند صلح افغانستان؟ آیا با این دیدارها میتواند هیئتی که نیاز به گفتگو با طالبان داره میتواند بسازه یا خیر؟ همچنان وضعیت افغانستان در حال حاضر چگونه هست؟ این وضعیت چقدر تاثیر بر روند صلح افغانستان دارد؟ سلام و وقتتان بخیر، به برنامه خوش آمدین. این موارد را بیشتر صحبت میکنم. مهمانان من در این برنامه داور نادی رئیس انجمن صلح، اسدالله حکمت استاد دانشگاه، اسحاق اتمر آگاه امور سیاسی. مهمانان خیلی خوش آمدین. میخوایم دکتر صاحب از شما آغاز کنم. اعلام نتیجه انتخابات ریاست جمهوری و همچنان گفتگوهای صلح چقدر با هم نزدیکی داره و همچنان چقدر تاثیر داره اعلام نتیجه انتخابات بر روند صلح افغانستان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما استاد گرامی و همه مردم تشنه به صلح افغانستان. از نظر ما اعلان نتایج انتخابات تاثیر مثبت باید داشته باشه، با این معنا که قبل از اعلان نتایج انتخابات یک دوگانگی یا دو دستگی عجیب و غریب و یک رقابت تقریبا منفی در دستگاه دولتی وجود داشت و اکثرا تحلیلگرا هم میگفتن که دولت نمیتونست بنابر ضعفی که داشت یا عدم موافقتی که با دسته دیگه یا بخش دیگه از دولت داشتن نمیتونستن یک اجماع را به وجود بیارن و قصدا هم کوشش صورت میگرفت که تا اجماع اصلا به وجود نباید، چرا در صورت به وجود آمدن یک اجماع شاید یک طرفی از دولت که امروز بعد از اعلان نتایج انتخابات دیگه جزء دولت افغانستان نباشن، بعضی امتیازات خود را از دست میدادن و شاید به حاشیه رانده میشدن. یعنی ما تا هنوز اعتماد نداشتیم برای سال؟ نه، اصلا نمیخواست که چی کسانی که در اونا میخواستن امتیازات در قدرت سیاسی داشته باشن و همیشه مطرح باشن، با وجود از اینکه بخش از دولت برن ولی طرح برنامه پیشنهاد برای آوردن صلح نداشتن و نمیخواستن با بخش ارگ که در جمهوری اسلامی افغانستان در دولت وحدت ملی وجود داشت نمیخواستن همکاری کنن. خلاصه گپ همین بود، فقط امتیاز میخواستن. امروز با اعلان نتایج انتخابات به این باور هستم که طرف مذاکره با طالبان کاملا مشخص معین شده و تنها دکتر صاحب اشرف غنی که باعث رئیس جمهور افغانستان اعلان شدن آل میتونه که طرح واحد را منسجم را مدون را ایجاد کنه و با هیئت را هم تشکیل کنه تا بتونه بره از نام دولت افغانستان و از نمایندگی مردم افغانستان برن با طالبان بشینن مذاکره کنن و طالبان هم دیگر نمیتونن که بین دو دسته که در دولت وحدت ملی وجود داشت دیگر بازی کنن و یکی را بر دیگر ترجیح بدن، گاهی بخواین که به خاطر پیشبرد منافع خود استراتژی خود یک اختلاف در بینشان تشویق کنن. اما طالبان واکنش داشتن در اعلام نتایج انتخابات ریاست جمهوری؟ بله، بدون شک که واکنش داشتن. اونا مثلا انتخابات نمایشی و جعلی گفتن، اونا نخواستن نتایج انتخابات قبول کنن. با این وضعیت که نمایشی گفته میشه، حاضر میشه با حکومت افغانستان که همان رئیس جمهوری که توسط انتخابات ریاست جمهوری با آمده بیان مذاکره بکنه با طالبان، حاضر به این گپ شون؟ خب طالبان نه تنها نتایج انتخابات نمایشی و جعلی گفتن که اصلا نظام افغانستان قبول نداشتن، قانون اساسی افغانستان قبول نداشتن، حاکمیت قانون و دموکراسی را در افغانستان قبول نداشتن. ولی امروز دیدین که بعد از اعلان نتایج انتخابات تمام مسائل کاملا واضح و روشن شد. یک بخشی از دولت که اصلا طرح و برنامه به افغانستان نداشتن باختن دیگه پیش ملت افغانستان، هم نمیتونن بگوین که گویا حقشان تلف شده یا چیزی، و طالبان هم نمیتونن همین بازی منفی را بین دو بخش از دولت بازی کنن. امروز اونا مکلف و مجبور هستند تا گفته میتونم که اگر میخواین در افغانستان صلح با دولت افغانستان مستقیما باید بشینن مذاکره کنن که در شرایط فعلی یک رئیس جمهور داریم و یک اداره می باشه و یک برنامه شاید باشه و طرح شاید. تا جایی که من خبر دارم طالبا طبعا کوشش آخر خود خواد کردن که دولت افغانستان به رسمیت نشناسن یا نتیجه انتخابات به رسمیت نشناسن، ولی اونا مجبوریت های هم دارن. اون طالبانی که سابق بودن نیستن که از بود قوت صحبت میکردن و نمیدانم از محبوبیت خود در بین مردم صحبت میکردن این و اعتبار بین المللی خود صحبت میکردن. اینا چیزایی است که در چند ماه گذشته از طالبان کاسته شده. یعنی اونا اعتبار بین المللی هم ندارن، قوت نظامی هم دیگه ندارن و مجبوریت هایی دارن مانند از اینکه
مثلا تنها دولت افغانستان صلاحیت آزادی زندانیان از اونها را داره، دیگه کس نداره. اونها نمیتونن که بدون دولت صلحی که ملت افغانستان او را میخواه به دست بیارن و یا برای از اونها جای پای پیدا شده. دکتر چیزی شما اشاره کردین که طالبان مجبوریت دارن، حتی حکومت شاید نشناسن. اگر حکومت نشناسن و همان مجبوریت‌هایی که شما اشاره کردین، چگونه میان با حکومت افغانستان وارد گفتگو شوند و همچنین حکومت طرف دیده میان مذاکره بکنن؟ خب اونا دو چویس دارن، دو تا انتخاب دارن. یا اینکه میشینن با دولت افغانستان مذاکره میکنن و ملت افغانستان که خواست اکثریت تام از این کشور صلح است به او تمکین میکنن، و یا اینکه به جنگ خود ادامه میدن. در صورتی که جنگ خود را ادامه بدن، دولت افغانستان هم قانونا مکلف است بنابر خواست مردم افغانستان که از امنیت مردم، تامینیت ارضی افغانستان، قانون اساسی افغانستان و نظام دموکراتیک دفاع بکنه. در اون صورت با تاسف میگم که طالبان باعث ادامه جنگ در افغانستان. طالبان همواره حکومت گفتگو با این حکومت را رد کردن، گفتن که حاضر نیستن با حکومت گفتگو کنه. چگونه دیدتان چی است که بیان با حکومت وارد گفتگو شود؟ خب حکومت نماینده مردم است، اکثریت مردم افغانستان صلح میخواین، اونا باید به خواست مردم افغانستان تمکین کنن و اگر نمیکنن نمیتونن باعث یک نیروی ضد مردمی، ضد خواست مردم افغانستان بالای ملت افغانستان خود تحمیل کنن. ما این تجربه را یک دفعه داشتیم، ما که دوری به نام جهاد در افغانستان تیر شد، مجاهدین گروه های مختلف داشتن و میخواستن که در افغانستان بیان نظام به حساب عادلانه اسلامی را طرح کنن و زمانی که به قدرت رسیدن و یا کمک شدن که به قدرت رسانده شدن، شما دیدین که بجز از ناکامی و بدبختی و بیچارگی در افغانستان دیگه چیز اصلا صورت نگرفت و امروز در مورد نفرت و انزجار مردم افغانستان قرار دارن. کلانترین و مطرحترین و پردعواترین از او تنظیم ها امروز اصلا از طرف مردم با آشیه رانده شدن، دیگه برش کس مردم رای نمیده. طالبان هم اگر بخواین خود به زور تحمیل کنن، ما فکر میکنم ناممکن است، به خاطر از اینکه در افغانستان ایجاد یک نظام امارتی نه خواست مردم افغانستان است، نه خواست عامیان دولت افغانستان است که به نظام دموکراسی در افغانستان میخوان کوشش کنن تحکیم پیدا کنه و امکان نداره که در منطقه اونا یک نظام تامینیت خواهی را ایجاد کنن که ما تجربه تلخ حضورشان در موقعی که خودشان اینجا بودن در افغانستان ما داشته باشیم. امکان نداره. طالبا بازم میگم که دو انتخاب دارن. اگر میخواین که در افغانستان صاحب قدرت شون، صاحب امتیاز شون یا به قدرت برسن، از طرق دموکراتیک میدانن، این حقشان است. هیچ ما شکی نداره میدانن در دور بعدی انتخابات شرکت کنن و اگر بردن نوش جانشان باز به خواست مردم و یا تغییر در قانون اساسی افغانستان که خواستن وارد کنن میتونن تا حمایت جور کنن، ولی از طریق زور دیگه در افغانستان امکان نداره کسی به بالای ملت با خود تحمیل کنه و بگه که اگر ما نخواهیم دیگرای حق نداره. تشکر. حکمت سمیخم از شما بپرسم، اعلام نتیجه انتخابات ریاست جمهوری تاثیر مثبت و یا منفی بر روند صلح داره یا خیر؟ به نام یاد خدا، سلام خدمت شما، خدمت همکاران تکنیکی و خدمت جناب دکتر صاحب. بدون شک اعلام نتیجه انتخابات یکی برای آستا این نظام پایه‌هاش مستحکم شود، یک نظام ساختارمند به وجود بیاید. خب تا به هنوز که واقعا یک سری مشکلات وجود داره و ما امیدوار هستیم که مشکلات ها حل شود، چالش ها از فراروی سیاسیون ما و مردم ما برطرف شود و واقعا آنچه که قانون اساسی افغانستان و قانون انتخابات ایجاب میکنه بره بر کرسی حقیقت تکیه بزنه و معلوم شود یقینا که چنانچه که دکتر صاحب اشاره داشتن، خب نتیجه انتخابات تأثیر مثبت در روند صلح افغانستان داره. بدون شک تلاش ها از سوی حکومت و دولت و سیاسیون افغانستان از مدت ها به این طرف به خصوص از تابستان سال پار شدت گرفت در مورد روند صلح افغانستان. مثلا نشستن ها و رفتن آمدن ها و پروسه اول کابل و دوم کابل و نمیفهمم ایجاد شورای عالی صلح و نمیفهمم برگزاری جرگه مشورتی صلح و از طرف دیگر ایجاد وزیر دولت در امور صلح افغانستان و همین قسم برنامه‌های متعددی در تسهیل روند صلح افغانستان روی دست گرفته شد که مردم افغانستان هم لحظه شماری میکنه که خب نتیجه امین نشستن ها و رفتن آمدن ها و این برگزاری چنین جریان ها خب نکات بتونه مؤثر تمام شوه و بیا عمل جنبه عملی به خود بگیره و به حقیقت مبدل شود. حکمت صاحب چیز شما اشاره کردین، شما گفتین که تاثیر مثبت داره اعلام نتیجه انتخابات، حال که وضعیت با این وضعیت است که اعلام نتیجه کشمکش‌های داخلی را به وجود آورده و صلح افغانستان هم به اوج خود رسیده تلاش‌ها برایشان. در این وضعیت شما چه دید دارین که اعلام نتیجه چی مثبت داشته باشه بر روند صلح افغانستان؟ خب به هر حال ما فکر میکنیم که پروسه انتخابات یک پروسه ملی هست،
این کدام پروسه شخصی نیست، از طرف دیگه پروسه صلح هم پروسه شخصی نیست. خب اینا پروسه صلح و پروسه انتخابات باید نموی جنبه های قانونی و حقوقی خود را طی کنه. حالا فعلا به هر حال سرپوش شده مشکلات و نزاعی که وجود داشتن در رابطه با انتخابات. خب ما امیدوار هستیم که آساسا خب امی آتش ای نزاع برد تنشین شود و خاموش شود. خب از طرف دیگر مشکلی که ما داریم، خب قانون اساسی افغانستان و قانون انتخابات و نظام مردم سالار و لایحه و طرز العمل های انتخاباتی میمانیم یک طرف که خب نفراتر از این ما یا شما یا کسی دیگه یا تیم های دیگه یا جران های دیگه نمیتونیم که مثلا عمل بکنیم. آنچه مهم است فعلا متاسفانه که خب کشمکش هایی که فعلا وجود داره این بین عده سیاسیونی ما هست که مشکلات سیاسی پیش آمده. جناب مثلا دکتر غنی صاحب و جناب تاثیر میکنه، جناب دکتر غنی صاحب و جناب دکتر عبدالله صاحب و بعضی دیگر جریان های سیاسی و احزاب سیاسی افغانستان باید سرنوشت 36 میلیون انسان را در گروه اهداف سیاسی خود نگیره. ما دیگه از تجربه های تلخ خب واقعا که آگاه بودیم، دیدیم، شنیدیم، حس کردیم و بعد از این دیگه مردم افغانستان، شعور مردم افغانستان و آگاهی سیاسی مردم افغانستان 36 میلیون افغانستان حالا خیلی بالا رفته. دیگر مردم کشمکش های سیاسی، این کشمکش های سیاسی بین عده سیاسیونی ما هست، اینا به منافع شخصی خود را یک طرف بگذاره، بیای روی منافع اولای کشور، روی منافع ملی افغانستان فکر بکنه. ما یک سری خوشبینی ها و خب مردم افغانستان 36 میلیون نفوس افغانستان باورمند هست که ما یک روز به یک نتیجه ملموس در مورد روند صلح افغانستان دست پیدا خواهیم کرد. شما ببینید که امروز خب تلاش های جدی روی دست گرفته شده. شما ببینید که مثلا توافق مشروط بین طالبان و ایالات متحده آمریکا تا حدی صورت گرفته و از طرف دیگر با گفته خود جناب آقای ترامپ که 95% گفتگوها در مورد توافق صلح بین آمریکا و طالبان خب پیش رفته و از طرف دیگر نشست وزرای دفاع ناتو در بروکسل خب هم اونا همگیشون از روند صلح افغانستان حمایت کرده و دیگه مردم افغانستان وحدت نظر داره علی رغم چالش ها، علی رغم اینکه سیاسیونی ما چی کار میکنه و دیگه مردم افغانستان نمیخواه که به سرنوشت اینها خیانت و جنایت صورت بگیره. و من فکر میکنم که ما باورمند به این هستیم که صلح وجود میاد و باورمند به این هستیم که ما خب انشالله که نتیجه خوبی را بعد از مدت ها حتی در رابطه به وجود آمدن یک نظام مردم سالار هم شاهد خواهیم بود. تشکر. اتمر صاحب غواړم له تاسو څخه له دې ځای څخه پیل کوم، پوښتنه دا رنګ وپوښتم چې د افغانستان ټاکنې اعلان شوې او دلته په افغانستان کې ورسره په افغانستان وضعیت کې دننه ځینې ستونزې هم راولاړ شوي دي. موږ د سولې اوس مهال لوړ ټکي ته اوج ټکي ته رسېدلي یاستو. دغه اعلانېدل او د سولې خبرې چې روانې دي څومره یو له بل سره مشابهت چې وکولی شي دواړه په یو وخت کې او حکومت هم د دې لپاره چې خپل ځان مسؤل وګڼي دا خبرې په مخ کې ونیسي، آیا تر اوسه هم پورې قوي اراده د سولې لپاره شتون لري او که نه لري؟ په مننې سره تاسو ته به ډاکټر صاحب نادی ته همدغسې حکمت صاحب ته خپل سلامونه او دیګي وړاندې کوم. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د امریکا او د طالبانو ترمنځ تقریبا د یو کال نه زیات وخت کېږي چې دغه مذاکرات دوام لري او په دې وروستیو کې دغه مذاکرات هغه آخري پړاو یا آخري مرحلې ته رسېدلي، کوم چې ویل کېږي چې په راتلونکي هفته کې به دوی کمزي کې د دغه توافقنامې په امضا باندې موافقه وکړي. خو مشکل د افغانستان دننه خبره ده او هغه مشکل دا دی چې کله دغه توافقنامه امضا کېږي نو 10 د مارچ کې باید بین الافغاني مذاکرات هم پیل شي پر اساس د دغه توافقنامې. نو دننه په افغانستان کې د انتخاباتو د نتایجو د اعلان سره سیاسیون په خپل منځ کې سره لګیا شول او دوی اوس د دې
اختارونه ورکړي چې بیل حکومت او موازي حکومتونه به جوړ کړي چې دا یقینا د دې سولې په پروسې باندې بد اغیزه کولی شي. ځکه هغه فرصت او هغه زمینه چې د بین الافغاني تفاهم او خبرو اترو لپاره پیش بینی کېده دغه ټکنی کېږي. د بل خوا نه زه په دې باور یم چې حکومت یو ملي پروسه یوازې ځان ته منحصر کولی نشي. حکومت باید مخکې تر مخکې خلکو سره، روشنفکرانو سره، سیاسي احزابو سره، د مدني ټولنې فعالینو سره، د ښځو د نمایندګانو سره او د دې ټولو اقشارو سره باید مخکې تر مخکې خبرې کړی وای. نو دا 10 ورځې فرصت کوم چې کومګه د بین الافغاني خبرو لپاره لرو، دا ډېر کم وخت دی چې دولت په دې وتوانیږي چې دغه سیاسي اجماع د روشنفکرانو او سیاسیونو ترمنځ رامنځته کړي. ځکه که دا بین الافغاني خبرې نه وي نو د دې نوم به بین الافغاني نه و. کله چې خلیلزاد افغانستان ته سفرونه وکړل، د دې د کتلو او لیدلو مفهوم همدا و چې ټول سیاسي اړخونه دې په دغه مذاکراتو کې شامل دي. ولې دې قانوني سره وکتل، ولې دې نورو رهبرانو سره وکتل، ولې دې هغه پخواني په اصطلاح سیاسیونو سره وکتل او هر چا ته کور ته ورغی. نو دا په دې معنا دی چې بین الافغاني مذاکرات یوازې د دولت انحصار پروسه نه دی. دا باید په دې کې ټول افغانان ځان وګوري او که یوازې د دولت خبره وای بیا نوم بین الافغاني باید نه وای، نوم باید د دولت او د امریکا او د دولت او د طالبانو ترمنځ خبرې وای. زه فکر کوم اول خو که انتخابات موږ وګورو، انتخابات په 14 میلیونو کې 1,200,000 کسان رای ورکړی. دا خپله په حقیقت کې غیر مستقیم د انتخاباتو تحریم دی. دغه بد کلچر یا دغه بد رواج همدغه سیاسیونو، همدغه کمیسیونونه افغانستان کې کېښود چې پخواني کمیسیونونه بدنام شول په همدې نوم باندې او دوی لاړل زندانونو ته ځکه چې دوی خپل دنده صحیح ترسره کړی نه و. او کله چې پخواني حکومت کوم ژبې او وعدې او د انتخاباتو په برخه کې کړی وي هغه عملي نه شو کړی، د خلکو اعتبار په دغه پروسه باندې ټیټ شو. په حقیقت کې دغه سیاسیون او دغه رهبرانو چې دیموکراسي ته او د دیموکراسي هغه مؤلفو ته او د دیموکراسي هغه بنسټونو ته دوی ضربه ورکړه او دوی کندې ته ګزار کړه. نو اوس که تاسو داسې مقایسه وکړئ چې 14 میلیونه او په دې کې 1,200,000 کسان رای ته ورکولو ته ځي او په دې کې بیا 300 د پیم چې څومره تقلب راځي، په دې کې بیا 2 هغه کېږي. د افغانستان خلک خو د دې 2 ګروپونه ګروګان نه دي کړی. زه داسې فکر کوم زموږ سیاسیون، زموږ رهبران، ډاکټر صاحب اشرف غني، ډاکټر عبدالله او دغسې نور سیاسیون د دوی خلک ګروګان نه نیسي، یعنی او که بیا دوی خلک ګروګان نیسي دغسې وخت به راشي چې خلک په خپل حق نه په خپله دفاع وکړي. لیکن خلک دې ته منتظر دي او خلک نه غواړي چې یو بحران خواته لاړ شي او وطن بحران ته بوځي. لیکن لکه څنګه لیدل کېږي دلته ځینې حلقات شته دي چې د بهرنیو په دستور، د بهرنیو په لارښودنه دوی غواړي چې دغه نظام بلاو یو نسبي دیموکراتیک نظام دی او دې کې حداقل نسبي یو شی سړی د دولت په نوم لیدلی شي. نو که دا پروسه هم دوی تخریبوي، د دې ټول نقص به د افغانانو لستوي او د دې ټول تاثیرات به د سولو پروسې باندې او د سولو پروسه دا ناکامولی شي. اتمر صاحب دلته یو خبره ده، د حکومت او سیاسونو ترمنځ خبره تاسو ورته اشاره وکړه. حکومت هم د سولې لپاره کار کوي او سیاسون هم د سولې د راوستلو لپاره ژمن خلک خپله ګڼي. فکر کوئ دوی 2 طرحې هم اوس مهال وړاندې کړي دي. طالبانو باندې څومره اغېز کولی شي دغه 2 طرحې چې هغوی حاضر نه کېږي د افغانستان حکومت یا د سیاسونو سره خبرې ترسره کړي؟ ولې موږ تر اوسه پورې د کور دننه همغږي نه لرو د سولې لپاره چې موږ وکولی شو یو سمې لارې ته چې موږ سولې ته رسوي ولاړ شو؟ مشکل خبره هم دغه دی. په یو کال کې په مطبوعاتو کې، په رسنیو کې، په خپل مقالو کې همدا خبره لیکلي او ویلي هم دي چې دولت د خپل کار خارجي باید مخکې تر مخکې نه ترسره کړي.
تاسو په دې یو کال کې د دولت غیر حاضري په دغه ټول ګوري افغانستان په پاکستان کې سفیر لري، په ملل متحد کې نماینده لري، په امریکا کې سفیر لري، په روسیه کې سفیر لري، په چین کې سفیر لري، په ایران کې سفیر لري. دغه سفارتونه څه شي کوي؟ د دوی ډیپلوماسي چیرته ده چې دوی په یو کال کې ورچو توانیدلی چې دغه پروسې له حد اقل آگاه شي، یا د اقل امریکا سره خو دوی ستراتیژیک تړون لري، دوی خو امنیتي تړون لري او دا خو د افغانستان په سرنوشت باندې تصمیم دی. نو دغه تصمیم چاته معلوم دی چې د امریکایانو او د طالبانو ترمنځ فیصله څه شی دی؟ تاسو که هر څوک په دې باندې پیږي لطف دې وکړي، مهرباني وکړي دا خبره د مطبوعات ته راولي چې په دغه توافقنامه کې څه شی لیکل شوي دي. خو دلته د دولت د ډیپلوماسي ضعف لیدل کېږي. تاسو وګورئ وزارت خارجه د شروع نه تر دې اوسه پورې په دغه برخه کې کوم کار نه دی کړی. وزارت په اصطلاح صلح، د وزارت صلح کار څه دی؟ د شورای ملي صلح کار څه دی؟ د شورای مصالحه عالی ملي کار څه دی؟ تر اوسه پورې حداقل یو ملي اجماع داخلي هم دوی ترسره کړی نه دی چې دغه ټول سیاسیون بیطرف کسان یا د نور خلک کېږي او د باندې فیصله وکړي. نن د ډاکټر صاحب عبدالله ټیم یا پرون اعلان وکړ شورای خبرګان، زه په دې باندې ماته خندا راغی چې 10 کسه یا 25 کسه په ټول 15 میلیونه نفوس د افغانستان کې یوازې موږ 10 کسه خبرګان لرو. دا یو توهین دی د افغانستان د ولس لپاره، دا یو تحقیر دی د 15 میلیونو خلکو لپاره چې زمونږ په ټول افغانستان کې 15 کسه یا 10 کسه خبرګان لرو او هغه منفور چهره د افغانستان د خبرګانو په نوم دوی معرفي کړي دي چې د هغوی تاریخ د افغانستان په تاریخ کې ډېر بد موقعیت لري، خلکو د هغوی د نومونو نه نفرت لري. اوس خبره دغه دی چې که موږ په دغسې نامتوازن حالت کې د صلح د پروسې لپاره ځو، دا خو ډېر خطرناک دی. دا په دې کې غیر د دې نه چې موږ تاوان وکړو موږ ګټه نه کوو او په دغه ټول د یو کال کې د دې فرصتونو نه طالبانو ډېر ښه ګټه واخیسته. زه دې خبره مخالف یم چې طالبان ضعیف شوي دي. دا طالبان قوي شوي دي، طالبان سیاسي سټیج پیدا کړی، طالبان سیمه پیژني، طالبان نړیوال پیژني، طالبانو ته امریکا راغلل، طالبان امریکا یو کال دی چې طالبان سره کېږي او خبرې کوي، لیکن تر اوسه پورې طالبان هغه غوښتنه چې امریکایان دوی نه کوي هغه غوښتنه ته تن نه دی کوي. تر اوسه هم طالبان افغانستان حکومت په رسمیت نه پیژني. طالبان تر اوسه هم په دې عقیده دي چې موږ بین الافغاني خبرو ته چمتو یو، لیکن د افغانستان دولت سره موږ خبرې نه کوو. دا په دې معنا نه دی چې طالبان ضعیف شوي دي، بلکې طالبان د سیاسي موقف له لحاظه په لوړ سټیج کې دي. دا موږ یو چې ضعیف شوي یو چې د 15 میلیونو طرفداري باندې لاړو په 1,200,000 کسانو ته راټیټ کړ او په دغه کې هم خپل منځ کې موږ دومره اختلافات لرو چې بیا باوازي حکومت هم اعلانوو، بیا کابینه هم جوړوو. اوس زه نه پوهیم چې افغانستان ولس په دغه نوې لانجه کې د دغه سرنوشت به څه کېږي، دې کې به څومره افغانان خپل ژوند ته لاس ورکوي او څومره زموږ اداري سیستم متضرره کېږي. دا خو د ټوکو خبره نه ده. زه په دې باندې ډېر خفه یم. دې نه به یمن جوړېږي، دې نه به برازیل جوړېږي، دې نه به مکسیکو جوړېږي، دې نه به السلوادور جوړېږي. دا خو ساده خبرې نه دي. دې باید دې خبرو باندې باید جدي فوکس وشي، دې خبرو باندې جدي فکر وشي. دلته د دولت وظیفه ده چې اول داخل کې هغه اجماع رامنځته کړي، بل خپل پارتنرانو سره خپل ستراتیژیک دوستانو سره خبرې وکړي او د افغانستان قضیه د افغانستان د دولت د زاویې نه مطرح شي. په دې باندې موږ خوشحاله یو چې دولت مطرح وي، لیکن کوم دولت؟ هغه دولت چې هغه خلک سره نږدې، دولت چې ځان په سیمټي دیوالونو کې ایسار کړي، دولت چې ځان
څو محدود کسانو باندې سر کړی او دولت چې چا سره خبرې نه کوي، دولت چې د صلح د پروسې نه پرهیز دی، دولت چې د صلح خبرو ته په خپل ملک سره نه کینی، نو په دې دولت باندې بیا اعتبار د خلکو او د نړیوالو ډیر ضعیف او خراب دی. ممنونم. دکتر سمیع خواهیم بپرسم، ترامپ در تازگی گفته که فرصت برای رسیدن به یک توافق میان طالبان بیشتر شده. در این توافق چی چیزی نوشته شده باشه؟ آقایت منم اشاره کردن تا هنوز هیچ کس از این توافق نمیفهم. ما باید نگران باشیم که چی چیز یا چی معامله صورت گرفته میان امریکا و طالبان؟ بله، یه حرف زدن و با نزدیک شدن امضا شدن توافقنامه فرصت بسیار بزرگ وجود داره که باید از استفاده اعظمی صورت بگیره تا بتانیم طرف طالبان با دولت افغانستان مواجه بسازیم، به این که بشینن صحبت کنن و مذاکرات خود پیش برن. توافقنامه طوری که حتما صاحب گفتن جزئیاتش بیرون نبرآمده و ما فکر میکنم که جزئیات شاید با دولت افغانستان مطرح شده باشه، ولی نه در سطح عامه و سطح رسانه های عمومی و اجتماعی افغانستان. چند چیز را در او توافقنامه بحث در مورد بحث صورت گرفته که البته در مطبوعات خود امریکا درس کرده و اوی است که یکی طالبان قبول کردن که به خاطر که تضمین داده نمیتونن برای جلوگیری از هراس افغانی از طرف نیروهای غیر از طالبان، اونا قبول کردن که 8600 عسکر امریکایی در افغانستان باقی میمانند تا زمانی که کاملا امریکایی ها مطمئن شوند که طالبان به حساب رابط خود با نیروهای هراس افغانی القاعده و داعش و امثال هم قطع کردن. یک مسئله دومی را که اونا موافقه کردن هی است که باید یک تیم نظارتی جور شود که هر دو طرف و متحداتی که انجام میتن در افغانستان در موافقتنامه امضا میکنن در افغانستان عملی بسازن، که در قسمت همچنان چی است طالبان موافقه کردن و بسیار گپ خوب است. مسئله دیگه ای که چگونه روابط افغانستان در آینده با افغانستان تنظیم خواهد میشه و چگونه به حساب قبول خواهد شد که حضور نظامی امریکایی ها در افغانستان تا چی وقت خواهد بود و یا اگر بیرون میشن به چی حساب بیرون میشن، به کدام تقسیم اوقات بیرون میشن. همین دو سه چهار مسئله است که در مطبوعات خودشان درس کرده، ولی جزئیات کامل از اینکه گویا در افغانستان و اینا تمام مسائل است که بیشتر مربوط میشه به رابطه آمریکایی ها و طالبان. ولی مسائلی که اینجا اگر چیزی که شما اشاره کردن خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان یا از کشورهای دیگر، اینجا تنها طالبان نیست، گروه های دیگه هم در افغانستان فعالیت داره. به گفته خود گزارش های حکومت 22 گروه در افغانستان فعالیت دهشت افغانی داره. چطور میشه تنها با طالبان اعتبار کرد و سربازای خود از افغانستان کشید و نمیخواد دیگر طالبان تا هنوز زیر نشانه که با القاعده، داعش و گروه های دیگر رابطه خود حفظ میکنه یا خیر؟ خب دقیقاً به می خاطر ایالات متحده آمریکا این اصرار کرده در این موافقتنامه که باید نیروهایش در افغانستان باقی مانند. شاید در اول یک 4000 یا 3400 نفر از اونها را خارج کنن، ولی 8600 نفر موافقه کردن با طالبان که باید در افغانستان باشه، به خاطر که طالبان نیرویی نیستن که بتونن تضمین بدن که دیگه نیروها هراس افغانی نمیکنن در افغانستان. ولی باید تضمین بده که با گروهای دیگر در رابطه قطع میکنن. خب بدون شک یکی از تعهداتی که طالبان برای امریکا داده همیست که رابط خود با نیروهای دیگه هراس افغانی قطع میکنن و جلو از اون میگیرن. ولی شما که دیگه از طالبان تضمین کرده میتونن این کار که با گروهای دیگر یا رابط خود قطع میکنه، دیگر فعالیت‌های در افغانستان دهشت افغانی را نمیکنن؟ بدون شک اونها این تعهد سپردن، ولی تضمینی وجود نداره. به خاطر ایالات متحده آمریکا میخواد که ساکترش باشه و نگرانی بسیار جدی هم از طرف مردم افغانستان وجود داره. به خاطر باید نگران باشیم در این مورد. 100% باید نگران باشیم، به خاطر از اینکه خود طالبان همین لحظه ای که کار رقمی که اینا مبارزه میکنن و مسلحانه به هر طرف حمله صورت میگیره و مردم افغانستان بیچاره و بیگناه کشته میشه، خودش یک نوعی از تروریسم است و تا زمانی که اینمی خودش قطع نشه و یعنی یک طرفه نشه، مردم افغانستان باید نگران باشد. ما این نگرانی رو باید داشته باشیم. کلانترین نگرانی مردم افغانستان در واقعیت همی است که ما جزئیات اصلی متن موافقت نامه نمیفهمیم، ولی ما فکر میکنم دولت افغانستان تا اندازه شاید در مورد معلومات بیشتر داشته باشه
باشه و به اون خاطر رئیس جمهوری افغانستان موافقه کردن به کاهش خشونت بسیار گسترده و قابل نظارت و سر از این مسئله فکر میکنم دیروز اینا کار و صحبت شروع کردن با آمریکایی‌ها که میخواین جزئیات این مسئله را کمک روشن‌تر بسازن، به خاطر که مفهوم کاهش خشونت یک مفهوم گنگ و یک مفهوم ناتعریف شده است و اونا میخواین که حداقل برش یک چوکات تعیین کنن که در کدام چوکات خشونت ها میتونه طرف جانبین کاهش پیدا بکنه. و ضمن اینجا دکتر صاحب حکومت پیش از این آتش بس را خط سرخ تعیین کرده بود، حالا آمدن کاهش خشونت را پذیرفتن. شما چی دیدید که کاهش خشونت میتونه همان آتش بس که حکومت میخواد برساند؟ خب آرزو همو است، ولی من فکر میکنم که دولت افغانستان هم ناگزیری های خود را داره و به مو خاطر کاهش خشونت قبول کرده و از خط سرخی که به نام آتش بس آغاز کرده بودن گذشته و میخواد که یک امی فرصتی را که ایجاد شده از دست نده و شامل این پروسه باشه، این پروسه جریان پیدا کنه تا که یک تفاهم بین طرفین ایجاد شه. ولی تا زمانی که طالب با دولت افغانستان و دولت افغانستان با آمریکا با دیگه یعنی جهات مختلف جنگ افغانستان با هم دیگر صحبت نکنن، اصلا گنگ باقی خواهد ماند و با جهات گنگ مبهم از این مشکل واضح نخواهد شد. به اون خاطر من فکر میکنم که دولت افغانستان قبول کرده که این به خاطر که این فرصت از دست نره کاهش گسترده خشونت را قبول کردن و در پهلوی از او به خاطر مذاکره کردن با طالبان اینا دو تا یک تیم مذاکره کننده میسازن که شاید حدود 10 12 یا 15 نفر خواهد بود و همچنان یک شورای دیگه را میسازن از تمام کسانی که میخواین که در اوج حضور داشته باشن، اگر نخبگان سیاسی هستن، احزاب، تنظیم‌ها، گروه‌های مختلف سیاسی افغانستان که میخواین در این مذاکرات شامل باشن، اینمی هیئت بعد از اینکه مذاکره میکنه با طالبان میای گزارش میده به شورای بزرگتر صلح یا هر چیزی که نامش خواهد ماندن. هدفی است که در هر حالت دولت کوشش خود میکنه که دروازه مذاکره و صحبت با طالبان هر چی زودتر و هر چی بهتر باز شود تا بتونیم جهات گنگ و مبهمی را که تا فعلا وجود داره اونمو را روشن بسازیم و روی یک برنامه درست به خاطر آوردن یک صلح پایدار بین جانبین کار صورت میگیره. اینمی دلیل است که طالبان شاید تاریخ آخر از این موافقتنامه را امضا میکنن و مذاکرات بین الافغانی را باز میکنن با طرف افغانستان که در اوج تمام نیروهای سیاسی همچنان در شورای بزرگ شامل خود حضور خود داشتن. تشکر. میخوایم از شما بپرسم، خلیلزاد به کابل آمده و با سیاسیون و همچنان با رئیس جمهور غنی دیدار کرده. چقدر باید خوشنود باشیم برای از این دیدارهایی که میتونه ما را بر صلح برسانه و همچنان یک طرح واحد توسط حکومت افغانستان و سیاسیون افغانستان در این دیدارها با خلیلزاد با وجود آمده باشه، همچنان همه متحد بر از این باشه که در افغانستان صلح واقعی که همه مردم افغانستان میخوان او به دست بیاد. از مدتی یک سال به این طرف ایالات متحده آمریکا چنانچه که جناب آقای اتمر صاحب هم اشاره داشت که در مورد روند صلح افغانستان تلاش داره که خب به هر حال اول یک توافق ابتدایی بین ایالات متحده آمریکا و طالبان به وجود بیاید که در دور از مذاکرات را در حال سپری کردن است و خب بدون شک ایالات متحده آمریکا در این تلاش هست و جناب زلمه خلیلزاد به عنوان نماینده ویژه ایالات متحده آمریکا تلاش داره که حقیقتا خب امی گفتگوهایی که در 10 دور صورت گرفته حداقل نتیجه ملموسی را به دست بیاره و واقعا افغانستان از این وضعیت جنگ بیرون شود، یعنی به یک صلح دائمی دست پیدا بکنه. خب به هر حال اما جناب آقای بهیر بیم که یک سری مشکلات بنیادی و اساسی را هم ما نادیده نگیریم. مثلا آیا ما صلح موقتی کار داریم یا صلح دائمی؟ بدون شک مردم افغانستان صلح دائمی در کار داره، اما با وجود داره برای کدام صلح واقعی یا صلح گپ اینجا هست که واقعا من فکر میکنم شخصا خودم اگر کدام تغییری در استراتژی ایالات متحده آمریکا که فعلا در خاورمیانه در آسیای جنوبی و به خصوص در مورد افغانستان جریان داره تا حدی تغییرات به وجود نه، چنانچه که جناب آقای ترامپ در مورد آسیای جنوبی مثلا ما به این خدمت شما اشاره میکنم که شما ببینید تا زمانی که سیاسیون ما حکومت و دولت ما با کدام راهکار و راهبرد مشخص در مورد موضوعاتی که من خدمت شما اشاره میکنم تصمیم نگیره، من فکر میکنم که ما شاهد صلح پایدار در افغانستان و آبرومند نخواهیم بود. در جمله مثلا چنانچه آقای اتمر اشاره داشتن
به وجود آمدن یک اجماع سرتاسری داخلی با حفظ وحدت نظر، آیا حکومت به تنهایی میتونه از این چالش هایی که در فرارویشان در مورد اوضاع سیاسی، امنیتی و اقتصادی وجود داره موفق بیرون شود؟ نه خیر. آیا سیاسیون مسران احزاب ما به تنهایی میتونه؟ نه خیر. آیا تحریک طالبان به تنهایی میتونه؟ نه خیر. باید وحدت نظر پیدا شود. میتونه که ما یک نتیجه ملموس را در مورد روند صلح افغانستان به دست بیاریم. از طرف دیگه شما فکر میکنید که اگر احمد از آدرس خود بره صلح دنبال کنه، محمود از آدرس خود بره صلح دنبال کنه، من فکر میکنم که ما شاهد یک صلح آبرومند نخواهیم بود و صلح پایدار. چون پروسه ملی هست، پروسه سوجانه نیست، منفعت طلبانه نیست و این که بیا ما آخر کار بگیم که صلح به وجود آمد، آفرین به فلان حزب، آفرین به فلان شخص، آفرین به فلان تیکت انتخاباتی یا فلان شخص، نه جریان، نه این نمیشه. خب کسان تاموس متحد بر ازی هستند. من فکر میکنم که همه سیاسیون ما، همه مردم افغانستان طرفداری است که صلح در افغانستان به وجود بیاید و ما از این معضله بیرون شویم، از این جنگ های فرسایشی و جنگ های تحمیلی و جنگ های نیابتی دیگه. ما با وحدت نظر، با حفظ ثبات سیاسی میتونیم که شاهد یک صلح پایدار باشیم. از طرف دیگه همه سیاسیون ما، حکومت و حاکمان ما و دولت مردان ما همه و چیز فهمای ما همه میدونه که افغانستان به عنوان یک مثلث نزاع قرار دارد. یعنی افغانستان به لحاظ ژئواستراتژیک و ژئوپلیتیکی در عمق استراتژیک کشورهای منطقه و فرامنطقه قرار دارد. گفتم مثلث نزاع، یک ذل از این مثلث نزاع را افغانستان و پاکستان تشکیل میده. تا زمانی که موضوع خط دیورند، تا زمانی که موضوع مسئله هند و پاکستان که پاکستان در حراس است از نفوذ هند در اینجا، از این حراس داره که خب به هر حال مبادا یک روزی یک زمانی شود که از افغانستان بر علیه یا بر علیه پاکستان کدام حمله صورت نگیره یا امنیت پاکستان. خب با وجودی که افغانستان به عنوان یک جغرافیای مستقل، به عنوان یک حکومت مستقل حق داره که روابط سیاست خارجیشان را حفظ بکنه، برقرار بکنه به هر کشوری. اما معضله معلوم است بین افغانستان و پاکستان، مسئله خط دیورند معلوم است. اینا کارهای بنیادی هست که باید حل شود. از طرف دیگه شما جناب آقای بهیر، ضمانت‌های اجرایی در مورد روند صلح افغانستان باید از سوی سیاسیون ما و از سوی حاکمان ما و از سوی حکومت و دولت ما باید مد نظر گرفته شود. یعنی حکومت باید از حالت انفعالی و از حالت حاشیه‌نشینی بیرون شود. تا زمانی که کلید رهبری و مالکیت صلح افغانستان به دست مردم افغانستان و به دست حکومت افغانستان نیفته، من فکر نمی‌کنم که ما شاهد صلح پایدار در افغانستان خواهیم. ولی طالبان میگن که ما باید اول با آمریکا گفتگو بکنیم، با آمریکا با توافق برسیم، بعد از او بیایم با گفتگو بین الافغانی را آغاز بکنیم تا ما بتونیم بر صلح که طالبان می‌خواد مردم افغانستان جناب آقای بهیر، مشکل ما مردم افغانستان یعنی هست که تصمیمات کلان سیاسی در امنیتی و صلح اقتصاد بیرون از کشور گرفته میشه. یکی از مشکلات عدیده‌ای که متاسفانه ما با او دست و پنجه نرم میکنیم و شاهد یک صلح آبرومند نیستیم و شاهد برچیدن دامنه‌های جنگ از افغانستان نیستیم، است که کلید رهبری و مالکیت صلح و تصمیمات کلان سیاسی افغانستان در معادلات کلان سیاسی منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای خب روی دست گرفته میشه. از طرف دیگر یک اجماع سرتاسری داخلی میتونه ضمانت اجرایی برآورده که تا به هنوز ما نداریم. شما ببینید که متاسفانه که سیاسیون ما بین خود اختلاف نظر دارد، بالای همدیگر بهانه تراشی میکند. اما از طرف دیگر چنانچه که ما قبلا خدمت شما عرض کردم، این ضمانت‌های اجرایی که از سوی چیزفهمای افغانستان، سیاسیون افغانستان، حکومت و دولت افغانستان، مثلا افغانستان به عنوان یک مثلث نزاع قرار داره. شما ببینید که مسئله ایران و آمریکا هست. حتی شما تنیش سیاسی و نظامی که بین ایالات متحده آمریکا در اینجا ما از طریق خب تلویزیون شما سوالی داشتیم، گفتیم تأثیر منفی در روند صلح افغانستان داره. تا زمانی که حاکمان ما و سیاسیون ما یک راهبرد و راه حل و راه گشای خوب سنجیده و استراتژی درست را روی دست نگیره، من فکر نمی‌کنم که خب چه قسم اینا باید با کدام تعاملات سیاسی با ایران کنار بیاید، با ایالات متحده. از طرف دیگه شما ببینید که چنانچه قبلا من عرض کردم که ضمانت اجرایی مثلا جناب آقای ترامپ در مورد آسیای جنوبی و به خصوص در مورد افغانستان تصمیم میگیره که خیلی خوب ما از طریق گفتگو و مذاکره، آیا در موضوعات سیاسی افغانستان فدراتیو روسیه بیرون است؟ نه خیر. ایران بیرون است؟ نه خیر. پاکستان بیرون است؟ نه خیر.
چین بیرون است نه خیر و امثال هم. البته در استراتژی جناب آقای ترامپ می کشورها به کلی من گفتم که به کلی نادیده گرفته شد. من اگر تغییری در رویکرد و استراتژی ایالات متحده آمریکا به وجود بیاید، من فکر میکنم که او زمان است که ما صلح پایدار در افغانستان شاهد خواهیم بود. تشکر آقای حکمت. اتمر صاحب غواړم له تاسو څخه مهم وپوښتم چې اوس مهال د افغانستان د سولې لپاره چې امریکا او طالبان ویل کېږي چې د طالبان او امریکا ترمنځ دوی نږدې سوي دي دغه سولې ته او وخت هم ډیر زمینه هم ډیره ورته برابره شوې ده. فکر کوئ د دغه هوکړې په لاسلیک کېدو سره بین الافغاني خبرې به پیل شي؟ ولې حکومت تر اوسه پورې بیا د بین الافغاني خبرو د هیئت ټاکلو لپاره ګام نه دی پورته کړی؟ ولې ویل کېږي چې په دغه هیئت چې پخوا ټاکل شوی په دې کې به بدلون هم رامنځته کېږي؟ موږ څومره دغه هیئت لپاره خوښبین اوسو دا کولی شي د افغانستان د څومره ښاریانو په استازولۍ باندې هلته له طالبانو سره د دې ښاریانو له استازولۍ باندې خبرې وکړي؟ اوله خبره خدا ده چې دغه توافقنامه به امضا کېږي که په راتلونکي هفته کې نو په نور راتلونکي ډورو څو هفتو کې به دا لاسلیک شي. امریکا په دې باندې مصمم دی چې دغه توافقنامه د طالبانو سره امضا کړي ځکه د دې دلایل ډیر دي او یو دلیل یې همدا دی چې امریکا غواړي چې خپل عسکر بیرته خپل هېواد ته راستنې کړي او بل دا چې خپله ترامپ غواړي چې د دغه پرمختګ نه خپل انتخاباتي کمپاین ته استفاده وکړي. دا خو شو د امریکایانو د طالبانو خبرې چې دوی به بالاخره یو توافق ته سره رسیږي. پات شو د افغانستان مسله ګوري. زه بلحظ یو افغان بلحظ یو عادي افغان کله چې دا دویم ځل دی چې ترامپ دا خبره کوي چې زه به په افغانستان کې ډیر زر سوله راولم که زه وغواړم چې میلیونونه افغانان ووژنم. یعنی دا خبره داسې معنا لري د افغانانو دپاره چې افغانان دا 10 میلیونه ټول پسونه دي چې څومره دوی غواړي او هومره دوی حلالولی شي. د دولت موقف په دغسې ملي مسایلو کې د خپل شریکانو سره څه شی دی؟ زما عرض دا دی که موږ دولت لاسپوسی او پوپټ ګورنمنټ ولرو په دې برخه کې موږ ټول به د بل چا اجنډا کې کار کوو، خپل ګټې خوندي کولی نه شو. ځکه چې امریکایانو چې په افغانستان کې د مور بم استعمال کړ د څه شي دپاره؟ آیا د مور بم د استعمال سره القاعده، داعش دغه نورې ډلې په افغانستان کې نابود شو؟ د دې ځواب د افغانستان دولت امریکایانو ته ورکړ چې ولې؟ اوس چې کله ترامپ دویم ځل دی چې دا خبرې کوي چې زه کولی شم چې افغانستان ته سوله راولم لیکن زه نه غواړم چې میلیونونه افغانان ووژنم. زما عرض دا دی چې زه ترامپ ته ویلی شم چې ته بدون د دې نه چې میلیونونه افغانان ووژنې که وغواړې ته سوله راوستی شي، لیکن افغانان ولې دومره تحقیروي یعنی ترامپ هم تر اوسه افغانستان سره د سولې په راتګ کې افغانان په میلیونونه کسان باید ووژل شي تر څو چې ته سوله راوړې افغانستان ته. اتمر صاحب یعنی تاسو له خبر داسې ښکارندېږي چې ټرامپ هم تر اوسه په رښتینې توګه نه غواړي افغانستان کې سوله ټینګه شي؟ یقینا خبره داسې دی، زما عرض داسې دی چې امریکایان په سیمه کې ګټې او منافع لري. امریکایان په سیمه کې بحران زیږوي، بحران ته امتداد ورکوي او خپل ستراتیژي په دغه بحران کې لټوي. تاسو د امریکا د حضور نه کله چې په 2001 کال کې افغانستان کې دوی حضور حاصل کړ د مخدره موادو د کچه تاسو که مقایسه کوي د 1000 ټن نه 12000 ټن ته ورسید. د حکومتداري په برخه کې دوی ناکام شول. افغانستان فاسدترین هیواد په نړۍ کې معرفي شو. په اداري فساد کې تاسو وګورئ چې کوم چې 2001 کال کې هغه دولت یا هغه اداره چې موږ درلوده چې په هغه کې فساد بیخي موجود و، نن د فساد او د رشوت کچه چیرته رسیدلی؟ هغه فساد چې د ارګ نه ریشه اخلي، د هغه چې بهر ته راوتلی او په رسنیو کې خپاره شوي، د دې کچه کوم ځای کې دی؟ دغه تعیین او تثبیت چې په خپلوي په روابط باندې کېږي دا تر کوم حده پورې دی؟ تاسو په دې رسنیو کې تعقیب کوئ چې د خلکو حالت څنګه دی، د خلکو ژوند څنګه دی، وزګارتیا
او فقر اقتصادي په افغانستان کې کم کچې ته رارسېدلی. زموږ امنیتي وضع د 2001 کال نه تر دې اوسه پورې کم سطح ته راټیټ شوی. دا ټول هغه شاخصونه دي چې موږ د امریکایانو په حضور کې دلته ګورو. کله چې موږ وایو چې 22 تروریستي ډلې دي، کله په 2001 کال کې 22 تروریستي ډله دا خو امریکایان دلته راغلل، ناټو دلته راغی او د دوی په حضور کې دغه 22 ډلې را پیدا شوې. آیا تاسو د دې شاهدان نه یاستئ چې خپله کرزي صاحب ویلې چې تیاریږي، راځي او نامعلومه کسان دي شمال ته ځي او هلته ښکته کېږي؟ نو دغه کسان د اسمان نه خو نه دي راښکته شوي. دوی چې دومره کتلی شي چې یو قومندان په ډرون باندې ویشتلی شي او هغه شخصي ملکي کسان د هغه په بدل کې تلفات ورکړي او وژل کېږي، نو دا دوی نشي کولی چې دغه ټول بحران دوی کنټرول کړي. نه، بلکې دوی خپله دغه بحران تولیدوي. دغه بحران په امتداد کې او د دوی اهداف د افغانستان نه اخواته دي، په سیمه کې دي، د امریکا او د ایران تقابل دی. تاسو څو ورځې مخکې ولیدل چې ایرانیان دا ادعا وکړه چې موږ خپل غچ په غزني کې هم د امریکایي طیارې په سقوط کې زموږ لاس و. دا یې په زغرده ویلې او موږ د امریکایانو د اهدافو د ویشتلو دپاره ولو که افغانستان همي موږ به هلته خپل غچ واخلو. نو دا هغه خبرې دي چې افغانستان همیشه قرباني کېږي، د افغانستان ولس قرباني کېږي. دې کې زما هدف دا دی چې دولت د مسؤلانه برخورد وکړي، خپل ستراتیژیک دوستان سره د مسؤلانه برخورد وکړي، خپل داخلي اپوزیسیون سره د مسؤلانه برخورد وکړي، خپل په وجود کې د مسؤلانه یو بازنګري وکړي چې دغه دولت د څو کسانو په لاس کې منحصر دی او هغه کسان دي چې دوی ډېر په اصطلاح سابقه د کار نه لري، تجربه د کار نه لري. د افغانستان حالات ډېر نازک دی، د افغانستان سیاسي ثبات په خطر کې دی او موږ دغه اخري شیبې او لمحې دي چې د افغانستان په وجود او عدم وجود کې موږ قرار لرو. نو اوس که په دغسې حالاتو کې موږ په خپل منځ کې دوه حکومتونه ولرو، په خپل منځ کې دوه نظامونه ولرو، په خپل منځ کې څو ګروپونه مختلف ولرو او موږ بیا څنګه په کوم صلاحیت بیا دغه مشروعیت بیا چې حکومت یا د حکومت هغه هیات ځي هلته کېږي او بین الافغاني مذاکرات پیلوي، دغه مشروعیت دی د کوم ځای نه اخلي؟ د پارلمان نه اخلي، د خلکو نه اخلي، د کابینې نه اخلي، د وزارت صلح نه اخلي، د کوم ځای نه اخلي؟ دا خو باید یو مرجع معلوم وي چې دغه بین الافغاني نمایندګان چې دوی ځي طالب سره کېږي یا بل چا سره کېږي، دا د چا نمایندګان دي؟ څه رقم دوی ټاکل شوي دي؟ که موږ هغه لکه چې جلسې مشورتي جرګه موږ راوغوښته او هغسې کسان موږ راوغواړو، 200-300 میلیونه ډالر موږ مصرف کړو او بیا نتیجه تر ننه پورې معلوم نه شي. بیا لکه چې صدیقي صاحب ویلې چې موږ بیا بله لویه جرګه راغواړو، نو دا خو موږ یو خبیثه دایرې ته ځو او داسې ګرځو سرګردانه بیرته د صفر نه شروع کوو. زه فکر کوم دا د دولت مسؤلیت دی، باید دولت په دې برخه کې مسؤلانه اقدام وکړي. ټول برخوردونه د دې مسؤلانه ده چې دا ګروپي او په اصطلاح د څو کسانو په لاس کې د افغانستان د ملي ګټو په برخه کې دوی تصمیم ونیسي. ډیره زیاته مننه کوم اسحاق اتمر، سیاسي شنونکی چې له موږ سره وصل شوي یاست. ډیره زیاته مننه کوم له تاسو دواړو قدرمنو مېلمنو څخه هم ډیره مننه کوم چې بحث کې مو راسره ګډون وکړ. له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډیره زیاته مننه کوم چې تر دې وخته مو زموږ ملتیا وکړه. تر بیا مو الله مل شه.